او جنابت کې بولیو مين جما زکه چې د بیبيانو سره به کورواله کړه. ثم يغتسل ويصوم وبلن بل او روجبني وليوا. متفقنا لدى حديث بسي بخاري سي مسلم كي امام مسلم بك ويدا زيادة راولة دا پا حديث دا مسلمة كي ولا يقضي ودي دي بزيو بي قزانا راولة دا حديث خل سن چي امام ابن حجر رحمه الله ويلي دا اغا حديث دا چي بسي بخاري او سي مسلم كشتي نور كتابونو كمشتي وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانے با سحر پا دیسے حال کرا گئی چاگا با دسپ پا حالات کیو دا جنابت پا حالات کیو او جنوب چا تولے کی گی چا بچا باندی غسل لازم شوئی دا کورواری دلاسا یا دا منی دا وطو دلاسا کاگا دا احتلام پا طریقے سرے یا بلاس ویستی یا کپار سباندی او دا جنوب چلے دا ذکر او انسا دوانو تولے کی خزی تم او شڑی تم یو تا دو تا جمی تا طولو تولی کی اللہوی و ان کنتم جنوبا فتطهروا طولو دا پاری ویلی جنوب دیزی که دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی بیبیانو سر دی جماع تکیو ولگو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیبیانو سر دی ستکیو ولگو من جماع وجه داوا ابو حریر رضی اللہ عنہ بدا فتفور کولی ابو حریر رضی اللہ عنہ چی ان من اصبح جنوبا فلا صیام له پچا باندې چې سحر په دیسی وخت کې راغی چې د جنابت په حالت کې نو روجې نه سيږي لکه اوس یو سړی د خپلې ښځې سره کورواله وکړو جنوب شو کنه پاوبندې څلور بجې دي او په ده باندې اذان وشو سحر راوختو د جنابت په حالت کې د ابو هریره رضی الله عنه د فتوی مطابق د ده روجې نه کیږي نو بیا غته چا دا خبره وکړه چې عائشه او ام سلمہ رضی الله عنهما هغو خو دا خبره کوي هغو خو داسې وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې به دا حالات راتلو او هغه به روجې نیولې وه نو ابو هریره رضی الله عنه بیا دا خبره وکړه هما اعلم یهن اعلم هغوی په دې خبره باندې زمانه ښه پوهېږي او بیا ابو هریره رضی الله عنه د خپلې فتوې نه راواپس شو او دوی چې ما چې به دا کومه خبره کوله دا ما د الفضل ابن العباس نه اورېدلی وه ځکه ما دا خبره کوله خو چې اوس د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبیانې د پیغمبر خبره کوي چې هغه به په داسې حال کې او روجې به یې نیوه نو بس بیا خو صحیح شو بیا خو د هغوی خبره واضح دلیل دی ځکه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره کور کېدل نه وي په روایت کې ورسره داسې راځي چې کان رسول الله صلی الله علیه وسلم يصبح جنوبا مني زما دلا سبب يعني پیغمبر صلی الله علیه وسلم بيبي زما دلا يعني زما سبب کورواله کړه جنوبا من جماع من غير احتلام يعني احتلام دلا سنه دا جنابت بده سد لاسو دا بر کورواله دلا سو بعض علماء دا خبر ذکر کړی دا پیغمبرانو باندې احتلام نرازي دغه چې ویده شیطان دې طرف نه او الله د پیغمبرانو حفاظت کړی نو پیغمبر چې د جنابت په حالت کې نو د کوروالي د لاسه دی بنیادي مسله خو واضح ده کومه چې تاسو واورېده هغه دا د دې لپاره د حدیث راوړی چې یو سړی د جنابت په حالت کې او په ده باندې سحر راوختو نو هېڅ خبره نه ده د ده روجه صحیح ده غسل دې وکړي بس روجه د سیده او د قد جمهور اهل علم د سلورو د سلورو مذاهب د امامان چې دی ټول د قول دی دلته یو بل مسله به سره ذکر کو د فائدې د پاره او د بل زنانو د پاره ډیر اهم مسله هغه ده چې یو زنانه ده د هغې د حیز بیماری بنده شوه د شپې یې سلویختي ختمه شوه د شپې او لمبلی لانی دی او سحر پی راگی نو اس خبر نیرا روجی سید لگه سنگ چیره سره ده جنابت پا حالات کری او سحر پی رو خطو نو دقشان ده زنانا چی ده ده حیز ده بیماری نپاک شوی ده یا ده سلویقی نپاک شوی ده او سحر پی رو خطو دیل الان بلی نیدی نو اس خبر نیرا روجی ده خپل پورا کی او دوست ده الان پی او ده سرمی ده که ده غسل عمدن پر خود ده
او که سهوونی پرې خو دی یعنی که قصدنی دا غسل لیټ کړی هم صحیح دی اس خبره او که سهو شی به کې دا غسل لیټ کړی هم صحیح خبره نه ده.